Assalamu alaikum dear students. I am Miftahuddin and this is my YouTube channel Learn with Miftah. For previous class के हमंगा डिस्कस करियो linkage of biology with other fields of study. नन मंगवायु careers in biology. मतलब का biology یو کس وکی نو biology هغه ته څه سرویسز کوم پیشي چې هغه دته پرووایډ کولی شي. نو زمونږ بوک کې ورکړلی ټول اول له medicine and surgery. medicine څه ته وایي surgery څه ته وایي medicine چې دی دا بالکل د بایو سره ریلیټ دی که ته بایولوژي ډېر په ښه هاي لیول باندې ووې او د میډیسن په لیول باندې ووې نو ته به ایز ا میډیسنر چې دی ته کار کولی شي یا که ته سرجري ووې نو ته ایز ا سرجن چې دی هغه کار کولی شي نو میډیسن څه ته وایي او سرجري څه ته وایي میډیسن د ټول نه اول چې دی میډیسن دی نو میډیسن چې دی دا ریلیټ دی relates with the diagnosis څه ته وایي diagnosis وایي تشخیص ته تشخیص ٹھیک شو تشخیص and treatment of a disease. مطلب که ډاکټر له یو کس لاړ شي نو هغه اول تپوس کوي ستا ډیزیز کوم یو دی ته څه بیماري ده نو بیا د وروستو د هغې نه ټیسټونه ورته لیکي نو هغه د دې څه دی ټیسټونه هغه د دې ډایګنوسس دی د دې تشخیص دی او د ټیسټونو نه وروستو هغه دپاره علاج کوي هغې ته موږ څه وایو ټریټمنټ موږ وایو علاج ته ټیک ده نو دې ته موږ څه وایو دې ته دا به میډیسن کې راځي بیا دویم زموږ سره دی سرجري نو سرجري څه ته وایي سرجري دې ته وایي چې کله په باډي کې یو ډیفیکټیو پارټ دی ډیفیکټیو پارټ هغه موږ څه کړو ریپیر کړو یا هغه موږ ریموو کړو او یا هغه موږ ریپلیس کړو نو دې ته موږ څه وایو دې ته موږ وایو سرجري نو که چېرته ته بایو وې مطلب ایم بی بي ایس وکړې نو ته ایز ا میډیسنر هم کار کولی شي ایز ا سرجن هم کار کولی شي نو دا یو غټه پیشه دی چې دا هغه دا تا ته پرووایډ کولی شي ټیک شو بیا دویم چې دی فیشریز څه ته وایي بایولوژي تا ته څنګه د فیشریز چې دی دا تا ته پرووایډ کولی شي نو فیشریز څه ته وایي کوم هغه میانو کوم دغه چې د هغې د اسټبلیشمنټ د هغې د نیوټریشن دغه شان دي د هغې کوم جینټکس چې د هغې د ډیزیز د هغې څه په هغې باندې پوهه یي د هغو پروډکشن چې دی هغه سیوا کوي دغه شان موږ ته څه وایو دا یو پروفیشن دی پروفیشن چې څوک یې پرووایډ کوي پرووایډ بایولوژي ټیک ده او په دې کې به څه د فیشریز په کار به څه د دو کار به وي to rise the production of fishes دا خو به یې کاري خو په دې کې به پروډکشن به دی په څه باندې سیوا کوي دا وایي په نیوټریشن باندې خوراک پوله څنګه ورکوي نیوټریشن وایي خوراک ته نیوټریشن او د دې ته نور څه ریکوایرمنټس دي ریکوایرمنټس دغه شان د دې په جینټکس باندې به دی پوهېږي چې د مور و پلار نه بچو ته د کریکټر خصوصیات چې دي هغه څنګه ځي دغه شان په دې فرض کړه که په دې فش کې میانو کې که چېرته بیماریانې ولګي ډیزیزز نو دا به د دې علاج به څنګه کوي نو دی په دې باندې پوهېږي نو که ته بایو په داسې لیول وې نو تا ته به فشریز دا کوم پروفیشن چې دی دا هم تا ته پرووایډ کولی شي دغه شانتې بل راځو بل دی اګریکلچر
نو بایولوژیست چې دی هغه از اګریکلچرست چې دی هغه هم کار کولی شي. څنګه؟ اګریکلچرست. ٹھیک شو؟ از اګریکلچرست کار کولی شي. اګریکلچرست څه ته وایي؟ نو دی په لایف سټاکس او دغه شان کم کراپس چې دي په دې باندې پوهېږي، د دې پروډکشن څنګه سیوا کېږي، دې نه بیماریانې څنګه ختمېږي. ټیک ده؟ نو دی په دې باندې پوهېږي، په دغې باندې کار کوي. نو دی کار په څه کې کولی شي؟ په ویټرنري کې هم کار کولی شي. هم د ځناورو د بیماریانې چې په دې کې هم کار کولی شي. او دغه شان په کم فارماسیوټیکل انډسټریز کې دي، فارماسیوټیکل انډسټریز په هغې کې هم کار کولی شي. دغه شان په فوډ انډسټري کې هم کار کولی شي. د خوراک چې دا کوم انډسټریانې چې غټې دا صنعتونه چې دي، دغه شان په فارمینګ کې هم کار کولی شي. فارمینګ موږ ته وایو دا هم یو پروفیشن دی. او په اګریکلچر کم بینکس چې دي، اګریکلچر بینکس په دې کې هم دی ایز ا منیجر یا په هغې کې داسې کار کولی شي. ټیک ده؟ دا او بل څلورم چې دی هغه انیمل ساینسز، یا دې ته موږ بل نوم وایو انیمل هزبنډري. ټیک ده؟ نو اوس که بایولوژي ته ووایې نو تا دا انیمل هزبنډري یا په انیمل ساینس کې ته څنګه کار کولی شي؟ مطلب په رایزنګ اینڈ breeding of livestock په دې کې ته څنګه کار کولی شي؟ صحیح ده؟ نو که ته انیمل ساینسز وکړې نو ته به د لایف سټاکس چې کوم دي، کوم غټ لایف سټاکس چې دي، د هغې په رایزنګ کې، د هغې په پروډکشن کې، په بریډینګ کې ته څنګه کار کولی شي. صحیح ده؟ نو دا پروفیشن چې دی دا هم تا ته بایولوژي چې ده هغه پرووایډ کولی شي. بیا د پروفیشنل کورس په یونیورسټیانو کې، په کالجونو کې په دې کې چې دی هغه کوي. او دو بیا ایزا څه کار کولی شي؟ اوس دو په ویټرنري هاسپیټلز کې، ویټرنري هاسپیټلز په دې کې دوی پروفیشن کولی شي. دغه شانتي دوی هم په فارماسیوټیکل انډسټریز کې کار کولی شي. فارماسیوټیکل انډسټریز په دې کې کار کولی شي. لایف سټاک ډپارټمنټ کې، یا مین په دې کې چې دی که نه هغه پټ فوډ انډسټریز دي. مطلب که په کور کې ته ځانه یو سپی ساتي، پیشو ساتي، نو هغې دپاره کوم خوراک چې دی د هغې دپاره جدا انډسټریانې. صحیح ده؟ دا خوراک چې ته خلک د بازار نه دې راوړي که نه، نو د هغې دپاره جدا انډسټریانې، دا په هغه انډسټریانو کې جوړېږي. نو ته په هغه پټ وایي پالتو او فوډ چې دا خوراک ته به انډسټري صنعت وایي. نو کم د دغه ځناورو دپاره چې کم خوراک چې دی هغه تیارېږي، نو د هغې کې هم ته کار کولی شي. بل مین چیز چې دی هغه هارټیکلچر څه ته وایي؟ نو ته په بایولوژي کې، که ته بایولوژي په داسې لیول ووایې نو ته هارټیکلچرست چې دی هغه هم جوړېدی شي. هارټیکلچرست ټیک شو؟ دا هم جوړېدی شي. هارټیکلچرست کار څه د ځان بزنس کولولی شي، اوپن اون بزنس. او په هغې کې به دی څه کوي؟ خلکو له به جابز ورکوي. مطلب په فروټس او په ویجیټیبلز په دې کې چې کوم ډیزیز لګي یا د ریپروډکشن سیوا کېږي، نو دی په هغې باندې به کار کوي. ټیک شو؟ په فروټس او په ویجیټیبلز کې ٹھیک شو؟ یا لینډسکیپ ډیزایننګ یا په نرسریز کې چې دی هغه دی کار کولی شي. په ګارډنز کې، په پیسټ منیجمنټ کې وغیره دی کار کولی شي. ٹھیک شو؟ بیا بل شپږم نمبر په دې کې دی فارسټري. نو فارسټري څه ته وایي؟ دې ته موږ فارنسیک ساینسز هم وایو.
فورنسیک ساينسز فورنسیک ساينسز فارسټري دې ته وایي چې کله کم جنګلات چې نو جنګلات خو د ملک اکانومیکل یو پوینټ هم دی چې په هغې باندې ملک چې دی ترقي کوي که نه نو دی په فارسټري کې کار کولی شي ایز ا فارسټ مین چې دی کار کولی شي ایز ا فارسټ مین ټیک ده په دې کې دی کار کولی شي دغه شانتې د دې جنګلاتو سیوا کېږي به څنګه دا د وایلډ لایف دپاره اصل کې د وایلډ لایف دپاره چې دی که نه د وایلډ لایف کم ځنګلي ځناور چې د هغوی دپاره به دی شلټر څنګه پرووایډ کوي شلټر د هغو شلټر به محفوظ څنګه ساتي نو دغه دی په فارسټري کې چې دی به سټډي کوي او کم د هغوی د وایلډ لایف دپاره کم هیبیټاټ چې دی د هغوی ریکریشن به څنګه کوي بایوډایورسټي منیجمنټ به هلته څنګه کوي ټیک شو نو دا زموږ سره دی د فارسټ مین کار بیا دغه شان په دې کې بل لاست دی فارمینګ ته که بایولوژي ووایې نو تا ته به فارمینګ هغه به څنګه ته په فارمینګ به څنګه پوهېږي نو په فارمینګ کې ته انیمل بریډینګ په دې کې مین څیز څه دی انیمل بریډینګ به څنګه سیوا کوي پولټري په پولټري کې هم کار کولی شي کوم د چرګانو ده کوم ځایونه چې که نه لایف سټاکس چې دغه شان په فروټس کې اصل کې دا د پلانټس دپاره یې که نه فروټس کې په ویجیټیبلس کې په دې کې د دې پروډکشن څنګه کېږي د دې ډیزیز چې دی هغه به ته څنګه کنټرول کوې وغیره په دې کې ته کار کولی شي نو ایز ا سټوډنټ که ته بایولوژي ووایې نو دا به ته په څه کې په میډیسنس کې بل په سرجري کې په فیشریز کې په ایګریکلچر کې بل په ساینس کې انیمل ساینسز کې که نه انیمل ساینسز یا انیمل هزبنډري په هارټیکلچر کې په فارسټري کې په فارمینګ کې دې کې تا ته جابس چې دي هغه میلاوېدی شي دا و نننی لیکچر او تھینک یو سو مچ